أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين، تلك آيات القرآن وكتاب مبين. طاسين، داد قرآن او دسرگندون کی کتاب آیاتون دی. هدى و بشرى للمؤمنين، لارخون او زیر دهق مؤمنان لپار چل منز. الذين يقيمون الصلاة و يؤتون الزكاة و هم بالآخرة هم يوقنون. قیم وی او زکاة ورکوی او بلو هغوی داس خلق دی چه پر آخرت باندی پورا باور لگی. ان الذین لا یؤمنون بالآخرت زینا لهم اعمالهم فهم یعمهون. بقیقت داده هغا کسان چه آخرت نمونی ده هغو لپار مونگ ده هغو کلو ولو خایسته کلی دی لدی عمل هغوی پلارو کی لالا هند گرزی. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. دا هغا کسان دي چه ده غول پار بد سزا ده و پا آخرت که هم دوی تر طول زیاد پا زیان که اخته پاتی که دون کی دي. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ. او اے محمد، تو بے شک دا قرآن دیو حکیم و عالم ذات لخوا مومی. قال موسیٰ لأهله انی آنست نارا سآتیکم منها بخبر او آتیکم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. دوی ته د هغه وخت کیسه واوروه کله چې موسی خپلو کوروالاو ته وویل چې ما ته اور غوندې په نظر راغلی دی، زه به همدا اوس له هغه ځایه کوم خبر له ځانه سره راوړم یا به کومه سکروټه رااخیستې راوړم تر څو چې تاسې تاود شئ. سبحان الله رب العالمين. هلته چې ورسیدنو آواز راغی چې مبارک دی هغه چې په دې اور کې دی او هغه چې د ده په چاپېریال کې دی، پاک دی الله د ټولو نړیوالو پروردګار. یا موسی انه انا الله العزیز الحکیم. ای موسی، دا زیم الله بر لاسه او د حکمت خاوند. و القی عصاک فلما رآها تهتز کأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب یا موسی لا تخف انی لا یخاف لدی المرسلون. او غرزه و خپله همسا څنګه چې موسی وکتل چې همسا د مار په څیر خوځېږي نو شا یې واړوله وتښتید او شاته یې هم ونه کتل. ای موسی، مه وېرېږه، زما په وړاندې پیغمبران نه وېرېږي. الا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإن غفور رحیم. مگر دا چې چا قصور کړی وي بیا که هغه له بدۍ څخه وروسته په نیکۍ سره خپل فعل بدل کړ نو زه بخونکی مهربان یم. و ادخل یدک فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء فی تسع آیات الى فرعون و قومه انهم كانوا قوما فاسقين.
او خپل لاس په خپل گریوان کې نه باسا ځلاند برا اوزی بیل څه عیبا دا دو نخانی لنهو نخانو څخه دی د فرعون او د هغه د قوم لوری ته د تلو لپاره هغوی ډیر بدکاران دي. فلما جاءتهم آیاتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبین. خو کله چې زمونږ څرګنده روښانه نښانې د هغو مخې ته راغلې نو هغوی وویل چې دا خو ښکاره کوډي دي. جحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ويل سرتر پاید ظلم او غرور لار لدغو نخانو څخه انکار وکړ په داسې حال کې چې زړونه یې پرې قایل شوي وو. اوس وګورئ چې د هغو مفسدانو عاقبت څنګه شو. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. لو بل اخوا مونگ داود و سليمان تا علم ورکڑا و هغوی ویل هغو خدای تا شکر دای چه مونگ تا پر خپلو زیاتر و مؤمن و بندگان و بندی الورتیارا پا برخه کڑا. ورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. سليمان داود وارث شو وغوّل أي خلقو منتد مرغان وخبره راز دكراي شويدي او مونتا هر دول شایان را کرل شوی دی بشک داد الله کارا لورینا دا. حشر لسلیمان جنوده من الجن والانس والطیر فهم یوزعون. دا سلیمان لپار دا پیریان و انسانان و مرغان و لخکری را غنڈی کرای شوی وی او هغوی تر پورا انزبات لان دی ساتل کی دل. إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. يوزل له غسر سفر كو تردي پوري چه کل چه دوی طول دي ميگيانو ناو يعني بيديات ورسيدل. نو میگی وویل ای میگیانو په خپلو غارونو کې ننوځئ نه چیرې داسې وشي چې سلیمان او د هغه لښکرې مو چیت کړي او هغوی به خبر هم نه وي. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سلیمان ده هغه په خبره مسکای په خندا شو وی ویل ای زما ربه ما تر کنټرول لاندې وساته چې زه ستا د هغې لورینې شکرګزار اوسم چې تا پر ما او زما په مور او پلار باندې کړې ده او داسې نیک عمل وکړمه چې ستا خوښه شي او په خپل رحمت سره ما په خپلو صالحو بندګانو کې داخل کړه. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. یو کرت بل سلیمان د مرغانو پلټنه وکړه ویې ویل څه خبره ده چې زه فلانی هدهد نه وینم آیا هغه چیرته غایب شوی دی؟ لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. زبه غت سخت سزا ورکړم یا به زبح کړم که نه نو هغه به ارون مرو ماته روښانه معقول دلیل وړاندې کوي. مكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. لا تزيات وقت نو تير شوي چه هغا هد هد راغي ويويل
ما هغه معلومات ترلاسه کړي دي چې ستا په علم کې نشته. زه د سبا په باب له باوري خبر سره درته راغلی. وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. ما حلت وخذ ولي دلتش ده غي قوم حكمران ده غيت هر راز وسائل ورقل شوي دي وده غي بير لوي تخت ده. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ما لدل چه هغاو ده هغي قوم ده الله بزايد المر پوران دي سجده كوي. شيطان ده هغو عملون ده هغو لپار خايسته کرل او هغو للار وارول. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. لدي عمل هغوي ده غسم لارا نمومي چه هغ خداي تسجده وخلي چه ده آسمانون وزمكي پت شيان برسير كوي او هغا پا طول هغ شيان و پوهيگي چه تاسي پت وي او خكار كوي. د دې آیت پاوري دوسره یوه د تلاوت سجده واجب کیږي. الله لا اله الا هو رب العرش العظيم. الله چې له هغه پرته بل هیڅوک د عبادت وړ نشته چې د لوی عرش څښتن دی. قال سننظر اصدقت ام كنت من الكاذبين. سلیمان وویل هم داوس به مونږ ګورو چې تا رښتیا ویلی دي او که ته له دروغجنو څخه یې. اذهب بکتابی هذا فألقه الیهم ثم تول عنهم فانظر ماذا یرجعون. زما دغه لیک یوسه او هغو خلکو ته یې وغورځوه، بیا ورڅخه هاخوا بیل شه، وګوره چې هغوی څه عکس العمل ښکاره کوي. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ملكي ويل أيدر باريانو ما تيودير مهم لك غرزة والشوائد. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. غد سلیمان لخوا ده او در رحمان و رحیم الله پو نوم سره پیل کرای شوه ده. الا تعدو علی و اتونی مسلمین. مضمون داده چه زما پا مقابل که سرکشی مکوی او زما حضور تا مسلمانان راشی. قالت یا ایوها الملأ افتونی فی امری ما کن قاطعة أمرا حتى تشهدون. دا لیک للوصل و روستا ملکی ویل ای دا قوم مشرانو زما پا دیغ موضوع کی ما تا مشورا را کری زل تا سپرت دی هیچ کار پریکر نسادی رو. قالو نحن اولو قوت و اولو بأس شدید والامر الیک فانظری ماذا تأمرین. غوه المنگ ده قوات و په جګړه کې د سخت بریخ خاوندان نور فیصله ستا پلاس کې ده، ته په خپله وګوره چې څه حکم کوي. قالت ان الملوک اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا اعزه اهلها اذله وكذلك يفعلون. ملکی وویل چه پاچایان چه کلا یو هیواتن نوزی نو هغه ورانوی او ده هغه عزتمند خلق زلیله کوی او دوی هم همداسی کوی. اینی مرسلت الیهم بی هدیت فناظرت بما یرجع المرسلون. زه دغو خلکو ته یو سوغات لیږم، بیا ګورم چې زما ځانګړی استازی له څه ځواب سره بیرته راستنیږي. لما جاء سليمان قال أتمدونني بمال
آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. كلا چه هغا يعني ده ملکی سفیر سلیمان تا ورغه نو هغو ویل آیا تاسی غواری چه مال سر از امام رست وکری تو چه خدای ما ترا کرده ده هغا لحغن دیر زیاد ده چه تاسی تایدر کرده ده ستاسی سوغات ده هم ده تاسی تا مبارک وی ارجع الیهم فلنأتینهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أدلة وهم صاغرون. هي استازيا دخبلوا لي جون كلوري تبرت استنشا من به غوت لداس الأخر سر ورشو چه غوية مقابلة ونكرش أو من به غوية بداس رسوائي سر الهغزاي وباسو چه زليل وغرسي. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. سلیمان وویل ای درباریانو لتاسی نبا کم یهوده هغی تخت مات راولی مخکل دین چه هغوی اطاعت کون کی مات راشی؟ قال عفریت من الجن انا آتیک به قبل ان تقوم من مقامک و انی علیه لقوی امین. لو پیریانو څخه یو د قوي جوسې خاوند ارزو کړ زه به یې درته راوړم مخکې له دې چې ته له خپله ځایه پاڅېږي زه د دې وس لرم او امانتدار یم. قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. لو کوم سړي سره چې د کتاب یو علم و هغه وویل زه ستا د بڼو له رپېدو نه مخکې هغه درته راوړم څنګه چې سلیمان هغه تخت له خپل ځان سره ایښودل شوی ولیده ویې ویل دا زما د رب فضل دی تر څو چې هغه ما وازمایي چې زه شکر کوم او که د نعمت ناشکري کوم او څوک چې شکر کوي د هغه شکر په خپله د همغه لپاره ګټور دی او که څوک ناشکري وکړي نو زما رب بنیاز او په خپل ذات کې په خپله لوی دی. قال نذكروا لها عرشها ننظر اتهتدي ام تكون من الذين لا يهتدون. سلیمان وویل د هغې تخت ناکار ناآشنا د هغې مخې ته کیږدئ ګورو چې هغه صحیح خبرې ته رسیږي او که له هغو کسانو څخه ده چې سمه لاره نه مومي. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. ملكة راغلن وهغي تويل شول آيا ستا تخت هم دغس دي غي ويل داخل كچه هم غده من خلا پخوا پوهی دلی و من ده اطاعت سرخ کتا کردی و من مسلمان شوی و وصدها ما كانت تعبد من دون الله انها كانت من قوم كافرين. اغا چه کم شیل ایمان را اولولو نا منع کرده و اغا ده هغو وقت معبودان و عبادتو چه غیل الله چه پرت هغو تکو ذکر چه غالی و کافر قوم سخوان. قیل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال انه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
غیت ویل شول چې قصر ته ننوزه هغې چې وکتل نو ګمان یې وکړ چې د اوبو حوز دی او د ورکوزېدو لپاره یې خپلې پایڅې بډ وهلې سلیمان وویل دا د ښیښې وروڼه هوار فرش دی هغې وویل ای زما ربه تر نن ورځې پورې ما پر خپل نفس ډیر ظلم وکړ او اوس ما له سلیمان سره د الله رب العالمین اطاعت ته غاړه کېښوده قد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون او سمودیانو ته موږ د هغو ورور صالح له دې پیغام سره ولېږو چې د الله بندګي وکړئ نو په ناڅاپي ډول هغوی دوه دښمنې ډلې شوې قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون صالح هو الأيز ما قوما لنيكين مخد بديل فار ولت الواركوي ولل الله نبخنا نغواري خايش برتاس رحموشي قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون غوی ویل مون خو تو او ستا ملګري د شومتوب نښه میندلی یی صالح ځواب ورکړ ستاسې د ښه او بد فعال معامله له خدای سره ده اصلي خبره دا ده چې پر تاسې ازموینه کیږي كان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون په هغه ښار کې نه ډلې وې چې په هېواد کې فساد خوره وو او کوم د اصلاح کار یې نه کو قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون وی په خپلو منځو کې سره وویل په خدای باندې په قسم خوړلو سره ژمنه وکړئ چې موږ به د شپې له مخې په یرغل کولو سره صالح او د هغه کورنۍ ووژنو او بیا به د هغه ولي ته ووایو چې موږ د هغه د کورنۍ د وژنې په وخت کې موجود نه وو موږ بیخي رښتیا وایو ومکروا مکرا ومکرنا مکرا وهم لا یشعرون دا د سیسه خو هغوی جوړه کړه او بیا موږ یو تدبیر ونیو چې هغوی ورڅخه خبر نه وو انظر کیف کان عاقبت مکرهم انا دمرناهم وقومهم اجمعین اوس وګوره چې د هغوی د دسیسې عاقبت څه شو موږ هغوی او د هغو ټول قوم تباه کړل تلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون غادو هغوی تش پراته کورونه دی ده هغ ظلم لعمله چه هغوی کاوو پا دیه که ده برات یو نخده ده هغو خلکو لپاره چه علم لری أنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ومنگ هغا خلق وشغورل چه ایمان را وڑیو او لسر غڑوانی چه خیر دڑا کڑیو ولوطا اذ قال لقومه اتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون او من لوت ولیگ یاد کرا هغ وقت چه هغ خپل قوم تو ویل ایا تاسی پا داسی حال که چه پسترگو وی نئی بدکاری که وی اینکم لتأتون الرجال شهوتا من دون النساء بل انتم قوم تجهلون پس تاسی هم دا کرن لارد چه خزی پریگ دی ناری نو تا دا شهوت رانی لپار ورزی حقیقت داده چه تاسی سخت دا جهالت کار کوی ما کان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوا آل لوط من قریتكم انهم اناس یتطهرون خود هغه قوم جواب لدی پرته بلسن نو چه غوه لخپل کلینه د لوت کورنۍ وباسي
دوی ډیر ځانونه پاک پاک کوي. أنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. په پای کې موږ هغه او د هغه کورنۍ وژغورله پرته د هغه له مېرمنې څخه چې د هغې بېرته پاتې کېدل موږ ټاکلي وو. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. وموراو پر هغه خلکو باندې یو ورخت هغه ډیر بد ورخت و د هغه خلکو په حق کې چې تنبیه کړای شوي و. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أم ما يشركون. ای پیغمبره وای سنا ستاینه د الله لپاره او سلام د هغه پر هغو بندگانو چې هغه غوره کړل. له دوی نه پوښتنه وکړه الله غوره دی که هغه معبودان چې دوی له هغه سره شریکان ګرځوي. من خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. خنو هغه څوک دی چې آسمانونه او ځمکه یې پیدا کړل او ستاسې لپاره یې له آسمانه اوبه وورولې بیا یې د هغو په وسیله هغه ښایسته باغونه زرغون کړل چې د هغو د ونو زرغونول ستاسې له وسې پوره نه و. آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې شریک دی؟ نه، بلکې هم دوی له سمې لارې نه اووښتي روان دي. من جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. او هغه څوک دی چې هغه ځمکه آرام ځای وګرځوله او په هغې کې سیندونه وبهول او په هغې کې د غرونو میخونه ټک وهل او د اوبو د دو ذخیرو په منځ کې پرده حایله کړه. آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې شریک دی؟ نه، بلکې له دوی نه زیاتره خلک ناپوهان دي. من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. سوك دي چه دبه كاس بواس دعا وري كلا چه غيو بلي أو سوك ده غي كراوي استكوي او څوک دی چې تاسو د ځمکې خلفا ګرځوي؟ آیا له الله سره کوم بل خدای هم د دې کار کوونکی دی؟ تاسو بیخي لږ غور کوئ. من يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. او هغه څوک دی چې د وچې او سمندر په تیارو کې تاسې ته لاره ښیي او څوک د خپل رحمت نه وړاندې بادونه زیری ورکوونکی لیږي؟ آیا له الله سره کوم بل خدای هم د دغه کار کوونکی شته؟ ډیر پورته او لوړ دی الله له هغه شرک نه چې دغه خلک یې کوي. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. او هغه څوک دی چې د پیدایښت پیل کوي او بیا هغه تکراروي او څوک تاسو ته له آسمانه او ځمکې نه روزي درکوي؟ آیا له الله سره کوم بل خدای هم په دغو چارو کې برخوال شته؟
وای چې راوړی خپل دلیل که تاسی ریښتونی یې. لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. دوی ته ووایه په آسمانونو او ځمکه کې هیڅوک د غیب و علم نه لري مګر الله، او هغوی نه پوهیږي چې کله به هغوی راپاڅول کیږي. فلدارک علمهم فی الآخره بل هم فی شک منها بل هم منها عمون. بلکه د آخرت علم خو له دغو خلکو نه بیخي ورک شوی دی، بلکه دوی د هغه له پلوه په شک کې دي، بلکه دوی له هغه نه ړانده دي. قال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. دغه منکران وایي آیا کله چې مونږ او زموږ پلرونه نیکونه خاورې شوي واوسو نو مونږ به په رښتیا سره له قبرونو څخه راویستل شو. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. دغه خبرونه مونږ ته هم ډیر راکړی شوي دي او مخکې زموږ پلرونو ته هم ورکړی شوي دي، خدا فقط افسانی دی چې له پخوانیو وختونو څخه اورول کیږي. قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المجرمین. وایا لږ غوندې په ځمکه کې په ګرځېدو راګرځېدو سره وګورئ چې د مجرمانو څه عاقبت شوی دی. ولا تحزن علیهم ولا تكن فی ضیق مما یمکرون. ای پیغمبره، د دوی په حال باندې مه ځورېږه او مه د دوی په دسیسو باندې زړه تنګی اوسه. یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین. هغوی وایي چې دغه وعده یعنی تور بریخ به کله پوره کیږي که تاسي ریښتونی یاست. قل عسى ان یکون ردف لکم بعض الذی تستعجلون. وایه څه عجب چې د کوم عذاب لپاره چې تاسې بیړه کوئ د هغې یوه برخه تاسې ته بیخي نږدې شوي وي. ان ربک لذو فضل علی الناس ولکن اکثرهم لا یشکرون. حقیقت دا دی چې ستا رب خو پر خلکو باندې ډیر فضل کوونکی دی، مګر زیاتره خلک شکر نه باسي. ان ربک لیعلم ما تکن صدورهم وما يعلنون. بشك استا رب خپو هیگی په هغه څه چې د دوی سینو په خپل دننه کې پټ کړای دی او په هغه څه چې دوی ښکار کوي. ما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. په آسمان او ځمکه کې هیڅ کوم پټ شی داسې نشته چې په یو څرګند کتاب کې لیکل شوی موجود نه وي. ان هذا القرآن يقص على بني اسرائيل اكثر الذي هم فيه يختلفون. دا واقعیت دی چې دغه قرآن بني اسرائیلو ته د زیاترو هغو خبرو حقیقت ښیي چې هغوی پکې اختلاف لري. او دا هدایت و رحمت دی د مؤمنانو لپاره. ان ربک یقضی بینهم بحکمه وهو العزیز العلیم. بیشکه همدغسې به ستا رب د دوی په منځ کې هم په خپلو حکم سره پریکړه وکړي او هغه برلاسی او په هر څه پوهیدونکی دی. توکل علی الله انک علی الحق المبین. ای پیغمبره، پر الله توکل لره، په باوري ډول ته په څرګند حق باندې. انک لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين. ته مړی نشي اورولی، نه هغو کڼو ته خپل آواز رسولی شي چې شاړوي تښتي. وما انت بهادي العمي
عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. نرلاندی پلار خوونې سره له ګمراهۍ نه ژغورلی شي. تو خو خپله خبره همغو کسانو ته اورولی شي چې زموږ په آیاتونو باندې ایمان راوړي او بیا امر منونکي ګرځي. تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. او کله چې پر هغو باندې زموږ د خبرې د پوره کېدو وخت راورسیږي نو موږ به د هغو لپاره یو ځناور له مځکې نه راوباسو چې له هغو سره به خبرې وکړي چې خلکو زموږ پر آیاتونو باندې باور نه کاو. يوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. او لگ هغه ورځ په تصور کې راوله چې کله موږ له هر امت نه د هغو کسانو یو بشپړ پوځ محاصره راولو چې زموږ آیاتونه دروغ ګڼل بیا به هغوی د هغو د اقسامو په لحاظ سره درجه په درجه ترتیب کړل شي. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. تر دې پورې چې کله ټول راشي نو د هغو رب له هغو نه پوښتنه وکړي چې آیا تاسې زما آیاتونه دروغ وګڼل په داسې حال کې چې تاسې د هغو علمي څېړنه نه وکړي؟ که داسې نه وه نو نور تاسې څه کول؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. او ده غود الظلم لعمل بدا عذاب وعذاب پر حقو باندی پورش بیا بنو حقوی هیچ هم مونشی ویلائی زکا چه زواب و دلیل نلری. لم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا هغوی ته بصیرت نه ورکړی شوی چې موږ شپه د هغو لپاره د آرام کولو وخت ګرځولی وه او ورځ مو روښانه کړې وه؟ په همدې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې وې چې ایمان یې راوړ. ويوم ينفق في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخلين. او څه به تیر شي په هغه ورځ چې کله شپېلۍ پوکړی شي او هغه ټول هیبت وهلی شي چې په آسمانونو او ځمکه کې دي پرته له هغو کسانو چې الله له دې هیبت نه د هغو ژغورلو غواړي او ټول به زوړ غوږونه یعنې په خواري د هغه په وړاندې حاضر شي. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. نن ته غرونه وینې او ګمان کوې چې ښه کلک خښ شوي دي خو په هغه وخت کې به دا د وریځو په څېر الوتونکي وي. دا به د الله د قدرت نښانه وي چې هر شی په حکمت سره برقرار کړی ده. هغه ښه پوهیږي چې تاسې څه کوئ. حسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. څوک چې له نیکۍ سره راشي هغه ته به له هغې نه زیاتره غوره بدله ورکړه شي او دغه راز خلک به د هغې ورځې له هیبت نه خوندي وي. من جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. او څوک چې له بدۍ سره راشي دغه راز ټول خلک به پړ مخې په اور کې وغورځول شي. آیا تاسې له دې پرته بله بدله موندلی شئ چې څنګه وکړئ هماغسې واخلئ؟ انما امرت ان اعبد رب هذه البلده
الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. اے محمد دوی ته وای ما ته خو همدا حکم شوی دی چې د دغه خار یعنی مکی د رب بندگی وکړم چې هغه دا حرام ګرځولای دی او هغه ذات چې د هر شی څښتن دی ما ته حکم شوی دی چې زه مسلمان واوسم وان اتلو القران فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل انما انا من المنذرين. او دا قران بلوستلو سره واورو اوس چې څوک هدایت غوره کړي هغه به د خپلې ښېګڼې لپاره سمه لاره غوره کړي او څوک چې ګمراه وي هغه ته ووایه چې زه خو فقط خبردارونکی یم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. دوی ته ووایه ثنا ستاینه یوازې الله لره ده ډېر ژر به هغه تاسې ته خپلې نښانې در وښیي او تاسې به هغه وپېژنئ او ستا رب له هغو عملونو څخه ناخبره نه دی چې تاسې خلک یې کوئ.